बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खानन राजू, एफ लॉजिकल फंक्शन के नूर फंक्शन इस्तेमाल हो, मसलन एफ के सम इस्तेमाल हो, एवरेज इस्तेमाल हो, दस नो लकसंग हजरत तराजम दी कमा दल तरह मूवी लिखे छे रोड़ा थ्री इयर्स मार्क्स ये बारे में क्लिक को साइज में तगड़ क्लिक जरा دلک زد سی سختی گیم دا فنکشن اوتا گول لگ دقیقا دلتا مولی کچی student name سایشوا اولی کچی 10 دا class 11 دا اول 12 دا اول تم تولی کچی شے result سایشوا result کی متولی کچی مطلب دیس طرح گا مولی کچی اسلام خان جان سلام د نوی فیصدی ده ده اتیا ده ده اویا ده او ده او اویا ده ده سل ده سایشوان ده بیا نوی ده او ده چه ده اویا ده ده چه ده اتیا شوان ده که بیا تو لسن سنفی فیصدی مکمل ده ده چه ده سل فیصد ده او ده ده چه ده پینزه نوی شوان پینزه اتیا شوان او ده ده چه ده اتیا شوان او ده ده اس زغوارا ما معلوم کم چی مطلب اول نمرہ تو این نمرہ سوک راگ لے گئے سیشوا ما ساوی لیکم ایف کچیری ایف کچیری آوریج اوسط اوسط دا چی شی ددے ددے او ددے قوس ما آوریج و اوسط دو باسی کنو باسی مندہ دا چی دی لوی اما ساویو دا نوی سارا کاما ماتا ہوئی چی دا اول نمرہ دے کاما ایف کچیری بیا آوریج آوریج دچی شی دے دے او دے سایش با خوز بان لوی یا مساوی و دسو سا دا اتیاو سا کاما ما تویش دا بیشو کاما ایف کچیری بیا آوریج اوسط دچی شی دے او دے سایش با دا لوی یا مساوی و دسو سر آویاو سر خبر پوش ہوئی مکامل ماتا ہوئی سی او کچیر ایف آوریج بیا دچیش آوریج دم داغا کاما داغا او کاما داغا سایش با لوی یا مساوی و دو پندوس سر صرف ماتا ہوئی کچی دا کس پاس شوالی او کنو چیر روڑا تا ریپیٹ جد روڑا سو ایف دی سلو یو دوا درے سلو انڈر کلک کر نو سو گرچ کم چھے اول دے بہم دے درہم دے ٹول لگا خی دا اول ہم چھنے فیصدی زیادہ دا دی راگ لے ترسا اگر بگی سو بگی پاس یا ریپیٹ ٹول فیصدی مطلب دا آویانا پور دا زکا کچھے رتواری چھے معلوم شیطا پل دا سبور لکم اچھے پرسنٹیج پرسنٹیج میں تو لکو ما ساوی لکم آوریج ماتا ہوا سا دا چیش آوریج رتا ہوا سا گر ما ساوی آوریج دا چیشی دو کاما دے کاما او دے قاوس بند انتر کلکا نو سو گر دو فیصدی سو شد دو فیصدی سو شد دو چا دا اویانا کام اشتا نشتا دا کچیر زر تولی کم چی دے کس دے کی مطلب شپیتو وڑی دی دے بلکی چی دے پانزوس وڑی دی او سو گر فیصدی سو شوان دا صرف پاس شوائے دے او کچیر دو فیصد مثلا دو سلویخ دو فیصدی دے بلکی دیر شوان نو اس پانزوس دے بلکی زر کم اویا و فیصدی دا کس ریپیٹ شو یو اف کے میں بل شرط دور کو ماں تویل کچیری آوریج دسی شو پوچھ خبر ماندے آوریج دسی شو دسی ہوگا بل دسی مزب استلیشن دا گورا دا میں پاک کٹو دسی دسی مستلیشن گورا تیم چی ماس آوی اف کچیری سم سم جمع دکھنا جمع دو او دو صحیح شوان تقسیمی کاؤنٹ کاؤنٹ سکار پی پدی داد یو دوا او دری داوز بیت پرسنٹیج شو آوریج سنگو بسل کی گیا آوریج پول جمع کئی تقسیمی تیداد کئی نو داوز بور ماسا چل کو اما آوریج میں بلا قبولی که اول میں جمع کو بیام تقسیم بیتا پتی داد کو نو جامعی چکے تقسیم پتی داد کی فیصلیو باسی کنو باسی نو تن کچیری دا لوی یا مساوی و دنوی سرگور اما قشر چو
نو کامن سره چلو کما ته لیکه ا او کچيري اف کچيري سم جمع د چی شي د دو د دو او د دو پوه شي په خبر باندې او دا وخت له تقسیم کې په کاونټ د چی شي د دې د دې او د دې پوښوي دا چې دې نتیجې وو لوی مساوي وو د اتیاو سره کامه ما تر اورش لکس بینی او نتیجې چې جوړیږي دا وګي دا نتیجې پرسنټیج جوړیږي نو پرسنټیج د اتیا نه پورته شي بي شو کارو کامه اف کچيري بیرتا سم د چی شي د دو د دو او د دو کاوس باندې تقسیم کې په کاونټ باندې تعداد د دو او د دو او د دو دا لوی یا مساوی د سو سره د اویا او سره نو کومه متوري که سی اف کچيري بیا سم د چی شي د دې د دې او د دې تقسیم پر کاونټ د چی شي کاونټ د دې کاما د دې کاما د دې صحیح شو دا لوی یا مساوی وو لوی چی شو لوی او مساوی وو د سو سره د 50 سره نو کومه ماته وای دا کس صرف پاسه و دی بغیر دغه نه ته وای چې دا کس ریپیټډ دی صحیح شو یو قوس دوا درې سلو سلو اف می استعمال کړ انټر کلیک کړ پک یو شعر راغی وګوره ا دا یو ریپیټ دا غته داده دا څه رقم چلو وګوره اول می د تولی ک ټوټل دا می جمع کو بیا د تولی ک پرسنټیج وګوره اول می مساوی سم کو دا نو واغسته دا نو واغسته دا نو واغسته جمع شو صحیح شو بیا می چلو کو مساوی دا نو واغسته تقسیم می کو چی شي په کاونټ باندې دا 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 تعداد د دې تعداد څو دی درې چې تقسیم کې نه څو کېږي هغه شپږ نه اشاریه شپږ فیصدی نو بیا مخه یو شی شو په بل طریقه می فیصدی وښتله او بیا نو تشرط ورکړه ورسته به خبر باندې جمع می کو تقسیم په تعداد کو بیر تمام فیصدی وباس او کده سلندو لیکي ما ساوی اوریج یو شی دی زه ټول اوریج ما ته وباسه اه ما که شی وباسې ته لکه فنکشن نه غټه کړم مطلب دا چې تاسو کولای شي یو اف کې سور نور می استعمال کړئ اوس راځم د سی زه هم فکر کوم دا بس دی د کله سبا ته چې دی تقریبا ولېشت فنکشن ده لخيره په دې باندې کارونه کې باغنه پیږي صحیح ده